السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مونږ نن په هولسل کې هانټینګ باندې یو ویډیو ریکارډ کوو چې مونږ هانټینګ څنګه کولې شو تاسو ته ما ویلو چې هانټینګ دوه طریقې دي یو هغه طریقه ده چې مونږ یو سپلایر یا یو برینډ یا یو ډسټریبیوټر معلوم کوو داغې څه کوم پروډکټ دی هغه معلوم کوو او یو داسې طریقه ده چې مونږ یو پروډکټ معلوم کوو او داغې نه پس مونږ داغې برینډ ډسټریبیوټر دا معلوم کوو نو مونږ به کی په ټول یوز کوو خو مونږ اول هغه طریقه استعمالو چې کله مونږ یو سپلایر معلومو او بیا دغه یو سپلایر سره مونږ څنګه رابطه کوو کی په به مونږ یوز کوو او مونږ به د سپلایر روباسو برینډ به روباسو بیا به د هغې ډسټریبیوټر د هغې ډیټا دا څنګه روباسو دا سیکوینس زه ټولو تاسو ته ښیم بیا به د هغې نه پس تاسو دې ته کینئ په خپله باندې به دا چیزونه ټرای کوي نو تاسو دې ته ګورئ چې دا زه په کومې طریقې سره پالو کوم او تاسو دا بالکل چې کومه طریقې سره زه کوم دا طریقه به تاسو سیم ټو سیم یاده کوي مونږ ته به په کار کی په ټول صحیح ده تاسو به راشئ کیپا ته کیپا چې کوم مین ویب سایټ به تاسو کولو کوئ او هغه به لاګ ان کوئ تاسو لاګ ان موجود دی کیپا نو تاسو به دا لاګ ان کوئ تاسو به ډیټا دا راشئ او پروډکټ پینډر ته به راشئ اوس د یو ایس اے مارکیټ لپاره زه کرایټیریا اپلای کوم نو تاسو ته ما ویلو د سیل رینک تاسو دا په 90 ډیز کې ولیکئ بی ایس آر چې کوم دی تاسو د 1000 نه لیکلی شئ د 1000 بی ایس آر نه به ولیکئ تاسو د 100 پورې به ولیکئ تاسو 50000 عمر کولی شئ 60000 د 1 لک پورې تاسو لیکلی شئ خو تاسو به ډېر سیوا نه دی تاسو کو 30000 لیکئ که 40000 لیکئ هغه ستاسو پسې خبر ده چې تاسو سره پروډکټ راشي په صحیح رینج کې مونږ یو برابر رینج ورکو چې زموږ سره پروډکټ راشي مونږ فار ایگزامپل ولیکو 35000 دا ما ولیکو نو امازون چې کوم دی دا به تې اوټ آف سټاک کوي تاسو دې ته ګوره چې کوم کوم فلټرز اپلای کوم یو مې څه ولیکو بی ایس آر دپاره رینج ولیکو یو مې تې امازان اوټ آف سټاک کوم او د هغې نه پس چې کوم دی زه راځم بای باکس پرایس ته صحیح ده زه به بای باکس پرایس ورکوم چې بای باکس پرایس ته دی تاسو چې کوم دی بای باکس پرایس ورکوئ چې کومه کرایټیریا مونږ ویلې د هغې مطابق تاسو ورکوئ نه $15 نه والی د $45 پورې دا ما ورکوو اوس په نیو اپر اکاؤنٹ ته زموږ ضرورت دی د دې نه پس چې کوم دی تاسو به یو کیټیګری ورکوئ خو تاسو چېرته په هولسیل کې بزنس سټارټ کوئ او صحیح طریقې سره کار کوئ نو تاسو به یو خاص کیټیګری کې ټول عمر کار کوئ که تاسو یو داسې څه سره لینک کې وئ چې تاسو یو کیټیګری کې ایکسپرټ یا مطلب تاسو یو داسې بزنس کوئ فزیکل یا تاسو چا سره وخت تیر کړی او په یو کاروبار کې تاسو پوهیږئ د هغې په مدد سره به تاسو پروډکټ ډېر په اسانۍ سره پیژنئ او که چېرته تاسو داسې یو کیټیګری سره منسلک نه یا د یو کیټیګری پروډکټ نه پیژنئ نو تاسو یو کیټیګری سلیکټ کوئ او په هغه کې کار شروع کوئ نو چې هغې کې څومره ټایم تیریږي ستاسو به ایکسپیرینس یوه کېږي تاسو په هغه کې مختلف پروډکټ پیژنئ تاسو ته به دا پته لګېږي دا په کم ټایم کې ډېر خرڅېږي په کم ټایم کې دا کم خرڅېږي ما ته دا څنګه د دې ښه ډسټریبیوټر څنګه ملاو دی شي ښه برینډ راته څنګه ملاو دی شي چې مکس پروډکټ ګورئ د هغې نه به تاسو دومره ښه ریزلټ نه شئ جوړولی څومره چې تاسو یو سپیسیفک ډیټا ګورئ ټول عمر به تاسو یو خاص کیټیګری ورکوئ په خاص کیټیګری کې پروډکټ ګورئ ټول عمر چې کله تاسو په یو چیز کې ایکسپرٹ شئ بیا بل کیټیګری ته تاسو شپ کې دی شي خو ټول عمر به یو کیټیګری کې تاسو پروډکټ ګورئ اوس فار ایگزامپل ما ورکو گروسری دین اپس ما ته پکار دی نیو اپر اکاؤنٹ تاسو چې نیو اپر اکاؤنٹ ورکوئ کم از کم به 3 ورکوئ 3 نه به کم نه ورکوئ او سیوا چې هر څومره ورکوئ دا بیا موږ ته دا بیا زه تاسو ته ایکسپلین کوم چې سیوا موږ څومره ورکولی شو مطلب هغه به څه باندې ډیپینډ کوي نو تاسو ته ما دلته بلال 15 پورې ولیکو نو تاسو ته به پته لګي بیا بیا د دې بای باکس چې کوم دی هغه کې به تاسو تر پارټي سلیکټ کوئ کم ډیجیټل پروډکټ دی به تلر کوي که تاسو ویریشن سره ځئ ټیک ده کو نه موږ په هولسیل کې زه تاسو د ویریشن کنسپټ بیا ایکسپلین کوم چې موږ ته څه مسله راتلی شي اسه چې کله موږ پروډکټ ګورو چې دا پروډکټ ټیک دی یا نه دی ټیک موږ کومل کله پروډکټ پاینل کوو نو بای کې برځ تاسو ته په دې باندې تاسو پوه کوم چې تاسو به څنګه یو پروډکټ پاینل کوئ نو زه به نو ویریشن کوم په الحال بل دا خبره ضروری ده چې تاسو سایز ورکولی شئ سایز ډیر ضروری دی ځکه چې کله کله تاسو پروډکټ معلوم کوي خدای بیا سایز د وجه تاسو پریک دی نو تاسو به ورکړئ چې کم از کم 1500 ګرام پوری د 1500 ګرام نه سیوانی دا ما آیټم چې کم ویټ دی په ګرام کې هغه ما ورکو صحیح ده د پروډکټ نو دا ما سره سو پروډکټ رالو 1234 پروډکټ ما سره رال دا 1234 پروډکټ چې کم لیست دی دا بزم لوډ کم دا به ډاونلوډ کم چې اوس دا ډاونلوډ کم نو دا ما سره پروډکټ معلوم شو خو د دې پروډکټ او د دې سره زما مقصد نه دی کې چې کوم برینډ دي پای کې زما مقصد دی چې دې کې کوم کوم برینډ پروډکټ ما سره رال دې کې به هغه برینډ نمونه زما په کاری نو زه به دا لوډ کم دا هغه طریقه ده چې موږ د یو سپلایر معلومو او د سپلایر سره برې پروډکټ موږ معلومو نو زه تاسو ته د دې ټول سټیپس کوم چې تاسو بیا په دې باندې پوه شئ اوس دې ته ګورئ زه به دا پروډکټ چې کوم دی دا لوډ کم ما سره کی په ډایرکټ په 100 پروډکټ معلوم وي زه به د 100 پروډکټ په ځای دا په څومره رینج کې ما سره راځي دا په 2000 رینج کې راځي نو زه به دا واپس اپلای کوم چې څومره پروډکټ دی ټول ما سره معلوم شي دا 1234 پروډکټ چې کوم لیست دا ما راوړم اوس به دا لیست چې کوم دی زه ډاونلوډ کوم دا به تاسو سره په ګروپس کې شیر کوم تاسو به بیا د تاسو کار هم تاسو به دې کې څنګه کار کوئ په دې کې بلګ لګ کار تاسو روزانه کوئ دا لیست به تاسو ته درولېږم اوس ګورئ
دا چې کله زه ایکسپورټ کوم د دې نه پس په بیا موږ څنګه پروسس کوو، بیا موږ څنګه پروډکټ راوباسو، د سر به څنګه کنټیکټ کوو. هغه یو سټپ زه تاسو ته ښیم، خو دا کوم د دې ځای نه چې کوم ورک دی دا به تاسو ما سره کوئ. که چېرته تاسو غواړئ چې موږ هولسیل بزنس ماډل سټارټ کړو، او یا تاسو دا غواړئ چې په هولسیل بزنس ماډل کې زه د چا دپاره کار وکړم او د چا سره ایز ا وی ای سروسز چا ته پرووایډ کړم، نو تاسو به د دې ځای نه چې څومره سټپس دي، څومره کار دی، دا به تاسو پخپله باندې کوئ. نو زه به دا لسټ چې کوم دی دا ډاؤنلوډ کړم، تاسو سزه هغه طریقه باندې پروډکټ معلوموم چې ما ته یو سپلایر زه معلوم کوم، د سپلایر نه پس به د سپلایر سره رابطه وکړم، د هغې څه چې کوم پروډکټ دي هغه به ماته د پروډکټ کیټالاګ یا د پروډکټ چې کوم شیټ دی هغه رولیږي. بیا به زه تاسو وغیم چې دی ته څنګه ایمیل کوم او ماته څنګه شیټ رالیږي. بیا به په هغه شیټ کې زه پروډکټ ګورم چې بیا کله زه په هغه کې زما پروډکټ خوښ شي د هغې نه زه څنګه اخلم، هغه زه امازون ویرهاوس ته څنګه لیږم. نو دا کمپلیټ پروسس چې کوم دی دا تاسو ته ایکسپلین کوم. او تاسو چې کوم دی تاسو به ما سره دا چیزونه پریکټیکل کوئ چې موږ د هولسیل کورس ختمو، او تاسو کې نیم کسانو چې کوم دی هغه بالکل اے ټو زیډ هولسیل مکمل یاد کوي او تاسو په خپل کار سٹارټ کوي، نو دا به موږ ایکسپورټ کو. دا شیټ ما سره ډاونلوډ شو. اوس په دې شیټ کې زما مقصد دا دی چې زه د دې کوم برینډز دي، دا کوم پروډکټ ما سره راله 1234 د دې د برینډز نمونه چې کوم دي دا زه کاپی کوم. نو زه به دا شیټ اوپن کوم. اوس دا شیټ شو، په دې کې مختلف ډیټیل دي موږ سره. خو دې کې که تاسو وګورئ که نه دلته نو موږ سره برینډ نومونه دا تاسو ته په بل ځای کې راتلی شي، دا برینډ نوم تاسو سره په بل ځای کې راتلی شي. دا تاسو لږ بیل کم د دې نه چې تاسو ته ښکاره شي. اوس دا وګورئ دا برینډ نومونه دي دا دلته ما سره سټارټ کرال تاسو سره دی خو هم راتلی شي. څه مسئله نه، تاسو سیدا شیټ دسې وګورئ، سیدا سب سره شي چې په کوم ځای کې دا د ټول برینډ نومونه چې کوم دي دا به زه کاپی کوم. نو په دې به زه کنټرول سی کلک کوم او دا به ټول ما سره کاپی شي. نو زه به څه چل کوم، زه په ایکسل کې یو نوی شیټ کولا کوم. صرف ما د دې شیټ صرف د برینډ نمونه کاپی کړل، زه به دلته یو شیټ اوپن کوم. په هغه کې به تاسو یو څو چیزونه ولیکئ. تاسو ګورئ چې دلته څه لیکم، اوس چې کوم د برینډ نمونه دي هغه به دلته تاسو کنټرول وی کوي. دا اوکے به کلک کوئ، تاسو سره به دا ټول برینډ نمونه راشي. دا خوشول د مختلف برینډ نمونه، دا به هغه څومره برینډ چې ما شیټ کې لوډ کړي دا به ټوله برینډز راشي دلته ما سره. اوس د دې برینډ نه پس ته دې چې کوم ډسټریبیوټر دی د هغې نمبر به موږ ته پکاري، فون نمبر، ځکه چې دا ماته ځکه پکار ده چې زه دې ته بیا کال وکم. ماته بیا بل څه پکاري، ماته بیا ایمیل پکاري. د ایمیل نه پس به ماته د هغې ویب سایټ لینک پکاري. زه به اوس دا څنګه وباسم، نو دا زه تاسو ته بیا کومه، تاسو په دې باندې دې کې مسئله نشته، تاسو په دې باندې بیا په اسانۍ سره ځان پوه کولی شئ. خو دا یو طریقه شوه، ما څه چلو کو، ما په کیپا کې فلټر اپلای کو، بیا ما سره د کیپا یو شیټ رالو. دا شیټ دی صحیح ده، په دې کې مختلف معلومات دي. زما نو پکار، ما ته برینډ نمونه کاپی کړل او هغه ما یو بل ځان له شیټ کې پیسټ کړل. زه به تاسو ته دا شیټ او دا بل شیټ دواړه درولېږم په ګروپ کې، تاسو به بیا دا په خپله باندې اپلای کړئ، په دې باندې به پریکټس وکړئ. تاسو ته پکار ده چې تاسو د ځان لپاره کیپا واخلئ. کیپا دومره ګران ټول نه، دا واخلئ او یو میاشت پورې تاسو په دغه کیپا باندې پریکټس وکړئ. یو میاشت پس به تاسو یو سکل یاد کړئ، ښه برابر به مې یاد کړئ که تاسو بیا خپل بزنس پاره سټارټ کوئ او که تاسو د چا دپاره کار کوئ. تاسو ښه په اسانۍ سره هغه یاد کوئ، خو شرط په دی چې په دې به تاسو خپله پریکټس کوئ. د ویډیو کتو سره به تاسو ته نه یادیږي، تاسو به صرف د ویډیو نه هغه ډایرکشن حاصل کوئ چې دا څنګه کیږي او بیا به د هغې نه پس تاسو پخپله باندې اپلای کوئ. نو د اپلای کېدو سره به تاسو ته هغه چیز یاد شي. که تاسو پکې څه مسئله راله تاسو به ماته کمنټ وکړئ، نو بیا به زه هغه وګورم، زه برته بیا په نیکسټ ویډیو کې شیر کوم. نو د دې سمپل طریقه او سمپل پروسیس دی دا. بیا چې څومره د دې کنسپټ نور مزید چې کوم په دې کې کنسپټ دی هغه به موږ سټپ وایز وایو چې زه تاسو پوه کوم. نن موږ صرف دې شیټه پورې رالو، دوه شیټونه ما سره رال، یو چې کوم د هغې نه ما صرف د برینډ نمونه را کاپی کړل او ما په بل ځای کې پیسټ کړل. بیا چې زه نیکسټ ویډیو ریکارډ کوم هغه به زه په دې ځای نه ریکارډ کوم د دې شیټ نه چې موږ به څنګه دا نمبر او فون نمبر ور سره وباسو. بیا به دې نه پس موږ د دې سره رابطه کوو. نو تاسو به سټپ وایز روان یې ما سره، خو تاسو به سټپ وایز په دې باندې خپل کار هم کوئ. تاسو سره چې کوم کسان سره کی پانه، نو دا شیټونه چې کوم ما سره راځي به تاسو سره شیر کوم. خو د دې مطلب دا نه دی چې تاسو په دې باندې بیا کار نه کوئ، دا تاسو هومورک شو. دا به تاسو وباسئ دا ډیټا چې کوم د کورس ختمېدو پورې، دا 1000 ډیټا چې کوم د 1200 پروډکټ چې ما سره برادرز او برینډز دا به تاسو درولېږم او دا به تاسو کمپلیټ کوئ. بیا به تاسو ماته واپس وایي چې ما هغه ډیټا په هفته کې کمپلیټ یا په څومره ټایم کې. نو زه تاسو ته دې مخکې چې کوم پروسیجر دی بیا دا تاسو کوم ځم دا چې کوم دی کنه زه په دې کې تاسو ته بیا کار والو کوم چې دا به موږ بیا څنګه کوو. تاسو به زه ډیلی هومورک والو کوم. اوس صرف زه تاسو دا شیټونه درلېږم، به زه به صرف تاسو سره نن شیټونه شیر کوم. د دې نه پس به بیا چې کوم نیکسټ ویډیوز کې سی هغه به زه تاسو ته والو کوم ایز ا اسائنمنٹ. تاسو ته به زه هومورک والو کوم. هومورک به تاسو کمپلیټ کوئ چې کم کس دا کمپلیټ کوي نه هغه د ځان سره زیاته کوي. نور به زه تاسو سره کوشش کوم چې هولسیل څومره کنسپټ دی او څومره په ساده طریقې سره تاسو سره ایکسپلین کولی شم چې هغه تاسو سره ایکسپلین کوم.